السلام علیکم زما خوږو مینوالو دوستانو نن ماشاءالله ډېر یو نوموړی استاد ما سره ناست دی چې دغه محتاج نه دی تعریف محتاج نه دی عمران علی نو ماشاءالله ډېر په پېښور کښې څومره دا ربابیان دي څومره سپینش والا څومره ګیټارسټ دی د دې شاګردان دی عمران استاد ماشاءالله ډېر پوه هلک دی او ډېر استاد سړی دی او د ډېر درون کورنۍ نه دی چې څومره زه صفت کوم نو ختمیږي نه نو انشاءالله راځئ زه او دا تاسو عمران استاد واورو او دا چینل دی سبسکرایب کړئ رحیم ګل صحیح رباب نو انشاءالله سبسکرایب کړئ دې کې به تاسو د استاد عمران استاد سکرونه واورئ د خیره والسلام Thank you.